السلام علیکم ګران شاګردانو لازمي شروع جوړ بس راځو د نن سبق چې دی هغه بیا هم د انګلیش بنیادي خو ډېرې ضروري جملې دي. په دې کې داسې جملې دي چې هغه موږ په ورځني ژوند کې بیخي ډېرې زیات استعمالوو. دغه کوچنۍ مختصره بنیادي جملې که موږ زده کړو بیا موږ سبا په انګریزي سپیکینګ کې په ویلو کې بیا به زموږ مخ ته هیڅ ډول خنډ نه وي. راځئ درسره وایستئ تلفظي هم زده کړئ معناوې هم. Speak your mind. Speak your mind. د زړه خبره وکړه. How long does it take to get there? How long does it take to get there? هلته رسېدو کې څومره وخت لګیږي. I might do that. I might do that. کېدای شي زه دا وکړم. شاید زه دا وکړم. یعنې یو کار ته اشاره یي. Don't try my patience. Don't try my patience. زما د صبر امتحان مه اخله. Something is fishy. Something is fishy. یو شی سته. څه ګډوډ خامخا چې موږ څوک کلی دغه وایي موږ یو شی سته دا ناک منه کې دا جنګ وي دا خبره نه ده. She is so skeptical. She is so skeptical. هغه ډېره شکي ده شکمنه ده. یو شي په باره کې سوچ شک لري هغه ته موږ وایي skeptical شکمن. You're such a glutton. You're such a glutton. ته ډوډۍ خور یې. هغه کس چې ډېره ډوډۍ خوري هغه ته وایي glutton. Why are you pulling my legs? Why are you pulling my legs? ته ولې زما پښې کشې ولې زما پښې وهې. It is sin to call a name. It is sin to call a name. د چا نوم اخیستل دلته دا معنا نه د چا نوم ښکنځل کول ګناه ده. call a name معنا ښکنځل کول. ښکنځل کول ګناه ده. Have a little more. Have a little more. نور در واخله نور ډوډۍ وخوره نور چای وخوره شی وخوره. You're a moocher. You're a moocher. ته خپل سر یې او هغه کس چې کار نه کوي او هېڅ پله ګرځي. You can't do anything to me. You can't do anything to me. ته په ما هېڅ نشې کولی یعنې هېڅ تاوان نه سره رسولی. Nobody at home. هېڅوک پر کور نشته. All the things were at 6 and 7 in the room. په خونه کې هر څه پر دا بله راوښتي وه. All the things were at 6 and 7 in the room. Wait outside. Wait outside. د باندې انتظار وکړئ. Just taste it. Just taste it. خالي خوند وګوره یوازې خوند وګوره. Wring the clothes. Wring the clothes. کالي ونښتېږه. Do what you have to do. Do what you have to do. هغه څه چې ته یې کول غواړې ویې کړه. Why have you offended him? Why have you offended him? تا ولې ناراضه کړی ولې خوابدي کړی دی. مننه دا زموږ د انګریزي سپیکینګ بنیادي خو ډېرې ضروري جملې ولیکه. مو سبق خوښ شوی وي ویډیو لایک کړئ. الله حافظ.